based on your experience. تاسو د خپلې تجربې په بنیاد د افغانستان حالاتو ته څنګه ګورئ؟ Well, being a student of history, I know that the British were there for د تاریخ د یو طالب علم په هیڅ ماته معلومه ده چې په دې سیمه د برتانیي حکومت او بیا ختم شو په 1901 کم اتیایم کې د دلته سوویت یونین راغلو او بیا د 11 سپتمبر نه پس د ملګرو ملتونو د 1918 قرارداد تر مخه د خپل ځان د دفاع په لړ کې امریکای په افغانستان حمله وکړه. نو لنډ دا چې په تیرو 20 کالو کې ډېر مثبت کارونه هم شوي دي، په خاص توګه د ښځو د کار کولو او پرمختګ په لړ کې. خو اوس زه فکرمند یم چې موږ هلته نه د راوتو په نتیجه کې به ډېرې ترلاسه شوي ګټې ختم شي، او دا یوازې د امریکای مسله نه ده، دا د ټولې نړۍ مسله ده چې نه یوازې ښځو بلکې سړو له هم د ژوند کولو او په یو ویشتمه پیړۍ کې د مخکې تلو موقع یقیني کړي. طالبان اوس په کنټرول کې دي او هغوی د عالمي مشرانو سره ملاقاتونه هم شروع کړي دي چې د ځان د پیژندلو لارې هوارې کړي. ستاسو په فکر به دا کوششونه کامیاب شي؟ Well, as you know, at the time of the general debate of the general assembly in د ملګرو ملتونو د جنرال اسمبلی د غونډې په موقع امریکا چې د پیژندلو د کمیټې غړی ملک شو، نو دغه کمیټې فیصله وکړه چې طالبانو ته به په یو ان کې د خبرو اجازه نه ورکړي کیږي او نه به پیژندل کیږي. نو دا به په موجوده وخت کې د نړۍ سوچ ښایي، خو که په راتلونکو یو څو کلونو کې دوی خپل ځان د یو قانوني طاقت په توګه وښایي، دا وښایي چې عالمي امداد به بې ځایه نه استعمالیږي، نو کېدای شي چې د سیمې ځینې ملکونه لکه چین او روس چې د طالبانو سره رابطې جوړولو ته تیار ناست دي، او هغه هم ځکه چې دا په بله طریقه وښایي چې د امریکې طاقت په کمېدو دی او د دوی اثر په زیاتېدو دی، نو د طالبانو حکومت په رسمیت وپیژني. خو زما په فکر ډېر مغربي او د نیټو ملکونو په شمول د امریکې او کینیډي او د لاتینی امریکې او افریقې سره سره د منځني ختیځ او د ایشیایي ځینې ملکونه به داسې ونه کړي. دا به دلچسپه خبره وي چې ولیدل شي چې طالبان څنګه د وخت تیرېدو سره خپل ځان جوړوي، خو په موجوده وخت کې دوی ته لا ډېر مزل پروت دی. د سیمې د ملکونو په حقله به څه وایي؟ روس، چین، ایران او نور ملکونه د طالبانو سره په خبرو کې اخته دي. د ماسکو فارمیټ دریمه مرحله په روس کې ترسره شوه. ستاسو په فکر دا د امریکا دپاره د فکر خبره کېدای شي؟ Well, yes, I do. I mean, if you look at the 2021 US National Threat Assessment او کډیشي کډ د 2021 د امریکای د قومي خطر جایزو ته وګورئ، نو په سر کې لوی خطرې ترهګرۍ نه ده بلکې چین او روس ته، او په دریم نمبر عالمی ترهګرۍ ده. د روس او د چین د افغانستان سره په زیاتېدونکو روابطو موږ ته نظر ساتل پکار دي. ضروری نه ده چې دا به د امریکای مفاداتو لپاره انتهایی خطر وي، دا هم کېدای شي چې دا رابطې د ګاونډیانو د یو بل سره د مرستو او لاس امداد یا د یو بل نه د خبرېدو لپاره وي چې چیرته د روس او د چین په ضد خو دغلته څه روان نه دي. خو که دا روابط چیرې د امریکا یا د غربي نړۍ په ضد وي، نو بیا موږ ته د روس او چین سره خبرې سپینول پکار دي. بل اهم ملک هندوستان دی چې د پاکستان او ایران نه زیات مضبوط دی او د طالبانو سره د روابطو هوارولو په تکل کې دی. خو هندوستان د امریکای، آسترالیا او د برتانیې سره امنیتي ملګری هم دی، نو په دې سبب د هندوستان د لارې موږ ځان د افغانستان د حالاتو نه خبر ساتلی شو. Based on the current situation of Afghanistan, what would you say about the role د افغانستان موجوده حالات ته په کتو د پاکستان کردار ته څنګه ګوري؟ په پاکستان د مدام نه د طالبانو د ملګرتیا کولو تورونه لګي. پاکستان had certainly helped us in the beginning. They allowed our troops to send trucks across Pakistan to support our forces in Afghanistan. زه به دا ویم چې څه کوي هغه برې به. پاکستان په یو وخت کې د امریکای سره په افغانستان کې د پوزونو د ملاتړ لپاره ډېر همکاري کړي. خو چې کله د بوش او صدر اوباما په وخت کې د پاکستان په شومان مغربي سیمه کې موږ د طالبانو په ضد ډرون حملی شروع کړي، نو په پاکستان کې دننه د طالبانو سره د خواخوږۍ ډلې جوړېدل شروع شو. زه به دا وایم چې که تاسو دې قسمه طاقتونو سره کار کوئ، نو دا په پاکستان کې دننه هم اثر لرلی شي. د دوی مشران د کلونو نه په پاکستان کې موجود دي، او اوس چې پاکستان د ډیرو اقتصادي مسلو سره مخامخ دی، نو ځان له دا هم خوښوي چې د طالبانو د اثر نه به
ځان څنګه ساتي. Last question from you. You mentioned in when we were اخیری پوښتنه تاسو د افغان خزو د جنکو د حقونو خبره وړاندې وکړه. د طالبانو په واکه د هغوی د پاره س امید یا رڼا ګوري چې د شلو ګالو چې د شلو کالو ګټي بخوندي وساتي. I was just reading today that all of the women judges that were serving in the courts have all left. زهیس رانا نیوینم هم نن ما یو خبر ولستلو چې افغان خزو ججان خپل کارونه پری خودل. زما سلا بداوی چې ملک پریک دی او ځان له په بل ځای کې ژوند ولټوي. غنینو هغه ژوند به کوي چې طالبان استادو د پاره خوخ کړي وي او دا غوی د قران د تشریح په بنیاد دی. لکه خزب په کور کې وی ماشومان به پیدا کوي خاندان به ساتي تعلیم به نه کوي او نه به یو آزاد ژوند کولې شي. نړۍ به یوازې د دې هر څه غندنه کوي چې هیڅ فرق ورسره نه کیږي. عالمی امداد هم د جنکو د تعلیم سره تړل به ډیر لږ بدلون راوړي. خو حقیقت دا دی چې که یو تعلیم یافته ښځه څه کول غواړي نو ورته به ملک پرېښودل وي. د دې نه علاوه ورسره بله څه لاره نشته. Thank you so much, Dr. Hoovard, for giving us time on this topic. Thank you.